د امریکا تازه خبرداری افغانستان کې داعش وسلواله ډله د چټکې ودې په حال کې ده. دوستانو په سلامونو نیکو هیلو مو هرکلی کوم، هیله ده چې روغ رمټ به یئ. امریکا وایي افغانستان کې داعش وسلواله ډله یو ځل بیا زور اخیستی. د امریکا مرکزي قمندانۍ سنټکام چې له افغانستان د امریکایي ځواکونو تجهیزاتو د ایستلو مسؤلیت درلودو، د دې قمندانۍ مشر جنرال کینټ مکینزي تازه پرون پنجشنبه ناوخته د خپلې یوې مرکې په یوه برخه کې د قمندانۍ پر فیسبوک پاڼه خپره شوې ده. پکې ویلي دي داعش یا اسلامي دولت پالې نومې ډله په افغانستان کې د ودې په حال کې ده. جنرال مکینزي که څه هم طالبان ظاهرا د دې وسلوالې ډلې خلاف دي، خو دوی بیا هم په دې اړه ځکه اندېښمن دي چې دا وسلواله ډله له افغانستان نه بهر فعالیتونو او بریدونو ته لیواله ده. دا زیاتوي هغه څه چې موږ او افغانان کې وینو هغه غیر حکومتي او تر واک لاندې پرته ځینې سیمې دي چې داعش په دودیز ډول پکې وده کړې. فکر کوم چې یو ګواښ موجود دی. موږ پوهیږو چې داعش په حقیقت کې پر بهرنیانو د بریدونو د ترسره کولو لیوالتیا لري. د متحده ایالاتو پر وړاندې بریدونه په اروپا کې زموږ د ګاونډیو ملګرو هیوادونو پر وړاندې بریدونه همدارنګه نور ځایونه. نو د هغه په اړه اندېښمن یم چې په افغانستان کې پیښیږي. تر دې مخکې د افریقا د دفاع وزارت یا پینټاګان هم په دې اړه اندېښنه ښوولې وه.